ريدينغ هسپتال ستاف نرسا راج بي بي د كورونا لاملا په کر سي تلدا تفصيل معلومات خپل همکار سيد شبير شانا جي شبير شاه تفصيلات راکي پريدا بالکل نور خبرو کو پی خبر کی یو پل کرونا خلاف چې کم فرنٹ لائن فورس دی کی یو پل طبي عملی نرس چې هغه په حق رسې دلې دا ځکه خو دا وایم چې ریډ ریډینګ هسپتال پی خبر سره تعلق لرون کې سټاف نرس راج بی بی چې کرونا وایرس له وجې ته په حق سره دای شهادت شوی دی پروینشل نرسینګ انسټیټیوشن دا هی دا شهادت تصدیق هم کړی دی زه تاسو وایم چې خو په پاکستان کې تر دې دمه کرونا له وجې شپږ نرس چې دی هغه شهیدان شوی دی دی والي سره پروینشل نرسینګ انسټیټیوشن چې کوم سکتی د جنرال سکتی انور سلطان هغه هم د دې راج بی بی د شهادت تصدیق کړی دی زدی عمل سے تاسو دائم پر خبر کے سلو ریپت آباد و کوہات کی یو یو نرسا چدا آغا شہید شوئے دا جنازی منز حوالے تا تفصیلات لوگوں نے لکھ ساتھ پچھلے تفصیلات بہم مخیر مخیر تراجی چے راجی بھی چکم نرسا دا آغا جنازہ پر سٹے مدہ کی گی جی صحیح دیرہ مندنا سید شبیر شاہ تفصیلات لپارا شبیر شاہ خبر ولو دا لیڈی ریڈنگ ہسپتال نرس دا راج بی بی دا کرونا لاملا پہاک رسی دلدہ